نه را لاچا چې شیرا کړی دی او نه زمونږ پښتنه چا کړی دی اریزیم کړی دی خیر ډیر هغه سیلابونه جوړو هغه کې مونږ لاچا شیرا نه کو زمنګ پسونه هوسه کاله دا غلیم والدی او باران توپانم والدی او د خنان ته ډیره او د غره رسول تاوان رسول لري خو دو بیا هم په قرض او په دغه باندې پیسې را پیدا کړی او بیرته بوتو ته تقویہ ور کړی دا او توس الحمدلله دغه شونه دازي پر بار لکړه خو کیدې شي د اجاره دوه اتمه کې اجاره ده